تیارو سره په جنگ دی پسرلی ورته ګوره په وینو یې ساتلی دي ډیوې د پښتنو سترګو دې ویشتلی یم زړګي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې ژوند به مې بیخي بیخي نیمګړی و چې ته نه وې زړه به مې په چا پورې تړلی و چې ته نه وې مورې غم دې سل کلن کړم په ځوانۍ کې مات په ملا شم بند په بند توبه توبه له جنته دې منکر کړم ملا خیر دی اوس خو لار د دوزخونو راته ښایه دلته چپ شه دلته غلی ژوندون وکه تا که حق وغوښتو ټول به مجازات وي درځمه چې در وښایم جذبې د پښتنو درځمه چې در وښایم جذبې د پښتنو چې څومره خوندورې وي حجرې د پښتنو لمبې د سوي زړه مې په وجود اور لګولی لمبې د سوي زړه مې په وجود اور لګولی ژړا راځي په ورانې خاریې د پښتنو تیارو سره په جنگ دی پسرلی ورته ګوره تیارو سره په جنگ دی پسرلی ورته ګوره په وینو یې ساتلی دي ډیوې د پښتنو په وینو یې ساتلی دي ډیوې د پښتنو د ادب کڅ شاعرانه او ادبي پاڼې درنو لیدونکو اوریدونکو سلامونه مینه نیک هیلې او نیک پیرزوینې دا دی یو ځل بیا مو شاعرانه بنډار درته چمتو کړی دی په دې شاعرانه بنډار کې زموږ ځوان شاعران کوچني تنقید ترنم بلبلان دا ټول به درته شعرونه وایي ترنمې به کوي او خوند به ترې اخلو راځئ د خپرونې په پیل کې شیرباز رنځور یو له هغو شاعرانو چې تاسې همیشه ادب کڅ کې ګورئ او د ده له شعرونو خوند اخلئ ده ته بلنه ورکوو چې څه یې درته راوړي درته یې ډالۍ کړي مننه استاد زه هم په خپل وار سره د ادب کڅ خپرونې ټولو مینهوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وایم بیتونه دي چې د جنگ سپیرو ګردو مې چې خیبر لاندې کاوه د جنگ سپیرو د جنگ سپیرو ګردو مې چې خیبر لاندې کاوه د اوښکو سیلابو به مې ټټر لاندې کاوه ما ډېر خلک په دغه دروغجنه نړۍ ولید ما ډېر خلک په دغه دروغجنه نړۍ ولید د دوه ګوتو د شاته به یې لمر لاندې کاوه غزل ده چې ژوند به مې بیخي بیخي نیمګړی و چې ته نه وې ژوند به مې بیخي بیخي نیمګړی و چې ته نه وې زړه به مې په چا پورې تړلی و چې ته نه وې او هر څه به همداسې درته ګډوډ پاتې شوي وو هر څه به همداسې درته ګډوډ پاتې شوي وو سر به مې د خپل ارمان خوړلی و چې ته نه وې او فکر به مې ستا پسې د کلي کوچېدلی و فکر به مې ستا پسې د کلي کوچېدلی و عقل مې د خپل ځانه شړلی و چې ته نه وې او ښه ده چې ته راغلې د فرمان باده تازه شومه ښه ده چې ته راغلې د فرمان باده تازه شومه اور به په ما بل لکه سرګړی و چې ته نه وه ښه ده چې ته راغلې د فرمان باده تازه شومه اور به په ما بل لکه سرګړی و چې ته نه وې او دا رنځور به تا پسې د خاورو سره خاورې و دا رنځور به تا پسې د خاورو سره خاورې و دا رنځور په مثل لکه مړی و چې ته نه وې ډېره مننه کور دې ودان استاد ژوند به مې په دار کړې که ته پیغله شي رنځوره ژوند به مې په دار کړې که ته پیغله شي سم به مې بیوار کړې که ته پیغله شي ډېر علي ډېر خوندور غزل د شیرباز رنځور نه مو واورېده راځئ ترنم درته وکړي څوک یې درته کوي احمد ضیا هوتک له ده نه ترنم اورو د بې پلاره بچ ژوند توبه توبه وي په زړه باندې پیوند توبه توبه د بې پلاره بچ ژوند توبه توبه وي په زړه باندې پیوند توبه توبه
وی په زړه باندې پیوند توبه توبه مورې غم دې سل کلن کړم په ځوانۍ کې مورې غم دې سل کلن کړم په ځوانۍ کې مات په ملا شم بند په بند توبه توبه وی په زړه باندې پیوند توبه توبه د بې پلاره بچي ژوند توبه توبه وی په زړه باندې پیوند توبه توبه وی په زړه باندې پیوند توبه توبه ځینې له خوبانو او له هورو څخه غواړم له خوبانو او له هورو څخه غواره د دادې د غېږې خوند توبه توبه وی په زړه باندې پیوند توبه توبه د بې پلاره بچي ژوند توبه توبه وی په زړه باندې پیوند توبه توبه وی په زړه باندې پیوند توبه توبه دومره تریخ چې خلکو تو کړې ای پرویزه دومره تریخ چې خلکو تو کړې ای پرویزه دومره خوږ نه لکه قند توبه توبه وی په زړه باندې پیوند توبه توبه د بې پلاره بچي ژوند توبه توبه وی په زړه باندې پیوند توبه توبه وی په زړه باندې پیوند توبه توبه ډېر علي احمد ضیا جان ډېر خوندور ډېر په زړه پورې مورې ستا هغه درد مې اوس هم راته زړه خوږوي مورې ستا هغه درد مې اوس هم راته زړه خوږوي چې تا به چیغې کړې او زه به درته وژړم ته به رایاده شوې او ښه به درته وژړم د احمد ضیا هوتک نه ډېره مننه ډېر خوندور په زړه پورې ترانو مې درته وکړي د مور و پلار احترام کوئ مینه ورسره وکړئ خدمت یې وکړئ راځئ د پرویز سهار بابکر خیل نه د ده شاعري او په خپله ژبه یې ترې اورئ ډېره زیاته مننه احسانمن صاحب زه هم په خپل وار سره د ادب کڅ خپرونې ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته ښه راغلاست وایم یو غزل ستاسو حضور کې وړاندې کومه که پنځه وخته سجدې ته په ملا مات یو که پنځه وخته سجدې ته په ملا مات یو لویه خدایه خو تابع ده ستا د ذات یو ډېره تر 500 کالو ګرځو ناخبره چې بوډا شو د تسبو د جومات یو تر 500 کالو ګرځو ناخبره چې بوډا شو د تسبو د جومات یو دلته چپ شه دلته غلی ژوندون وکړه دلته چپ شه دلته غلی ژوندون وکړه تا که حق وغوښتو ټول به مجازات یو دلته چپ شه دلته غلی ژوندون وکړه تا که حق وغوښتو ټول به مجازات یو که د خپلې غاړې مزې ورکړې بل ته نړۍ مننه که د خپلې غاړې مزې ورکړې بل ته په دې پوه شه چې که د خپلې غاړې مزې ورکړې بل ته په دې پوه شه چې پناه یو خیرات یو که د خپلې غاړې مزې ورکړې بل ته په دې پوه شه چې پناه یو خیرات یو هر یو کور کې فاتحې وي د ځوانانو هر یو کور کې مور بوره وي میراث هر یو کور کې فاتحې وي د ځوانانو هر یو کور کې مور بوره وي میراث یو تش په خوله باندې ایمان پاتې پرویزه نه د دین نه د سادین لات منات یو نه د دین نه د سادین لات منات یو ډېره مننه کوو د پرویز سهار بابکر خیل ځوان او تاند شاعر نه ښایسته معنوي شعر یې در واورو محبت ته دې چې نوم د کفر ورکړ محبت ته دې چې نوم د کفر ورکړ نو زه څه ډول کافر شوم راته وایه له جنته دې منکر کړم ملا خیر دی اوس خو لار د دوزخونو راته ښایه راځئ د حمید الله حسین خیل نه ترنم اورو دی ډېر ښایسته غږ لري ښایسته انتخاب کوي
چې نن یې څه درته چمتو کړي تاسې واورئ او خوند ترې واخلئ. سترګو دې ویشتلی یم زړګي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې سترګو دې ویشتلی یم زړګي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې ښکلي ښکلي ښکاري ستا ځواني سره ښکلي ښکلي ښکاري ستا ځواني سره جوړ دې سره ګلونه سپین ټکري باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې سترګې دې په مینه چې راواړوي سترګې دې په مینه چې راواړوي ګل ډېر تاثیر کړي په سړي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې ستا په خوږه مینه قسمونه خورم ستا په خوږه مینه قسمونه خورم ګرانه یې پر ما روغلې ونې باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې سترګو دې ویشتلی یم زړګي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې خوند کړي شنه خالونه ستا تندي باندې ډېر لا ډېر په زړه پورې ډېر خوندور او ډېر ښکلی انتخاب د روغ لیوني صاحب ښایسته شعر خوند مو ترې واخیستی د حمیدالله حسین خیل او احمد ضیا هوتک مرۍ د همداسې تاندې وي او زموږ د ځوانو شاعرانو شیرباز رنځور او پرویز سهار بابکر خیل پنځونې او تخلیقونه دي لا د خیال فکر تخیل و عاطفې خټه باندې لا پاخه سي او لا دې غښتلي سي. نو درنو لیدونکو اوریدونکو او د ادب کڅ مینوالو دا و زمونږ شاعرانه بنډار چې دا اونۍ مو تاسو ته چمتو کړی و. دا چې د بل شاعرانه بنډار کې تاسو ته څوک راځي څوک شعرونه درته وایي تر هغې موږ ټول تاسې مستر یوازیني او پاتې رب سپارو. الله مو مل شه ښاد آباد بریالي او سرلوړي اوسئ.